پاکستان ته د اسلامي امارات او د مولا یعقوب غاښ ماتونکي ځواب. پاکستان ته د طالبانو غبرګون برید مو بې ځوابه نه پرېږدو. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. د دې مطلب پورې جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او که چیرې مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو د تازه پر وخت خبرونو مطالبو لپاره در سره سبسکرایب کړئ. د طالبانو د حاکم نظام د پاکستان د ځانګړي استازي آصف علي دراني هغو څرګندونو ته غبرګون وښود چې ویلي وو امریکا د ملګرو ملتونو امنیت شورا پرېکړه لیک پر بنسټ افغانستان کې د ترهګرو له منځه وړو په موخه د پاکستان له هوایي حریم څخه استفاده کولی شي. د اسلامي امارات مرستیال ویان بلال کریمي د نوموړي په غبرګون کې ویلي افغانستان خپلواک هیواد دی او له دې وروسته که د افغانستان په فضا کې میاشتې هم تېره کوي محکوم دی او د حکومت به یې پر وړاندې غلی نه پاتې کیږي او چاته اجازه نه ورکوي چې په هر نوم او هر ډول داسې تیری وکړي. افغانستان سوله ییزه تګلاره لري او چا سره ستونزه نه غواړي. آصف علي دراني په خپلو تازه څرګندونو کې دا هم ویلي چې د طالبانو حکومت د ډیورنډ کرښې له نږدې سیمو څخه پاکستاني طالبان نورو سیمو ته لیږدوي او په دې اړه یې عملي اقدامات پیل کړي دي چې پاکستان یې هرکلی کوي. د اسلامي امارات د حکومت دا نوموړي په غبرګون کې ویلي چې دوی په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو حضور ردوي او هغه کسان چې نورو سیمو ته یې لیږدول پیل شوي پاکستاني طالبان نه بلکې د وزیرستان کډوال دي. د اسلامي امارات د دفاع وزیر مولا یعقوب مجاهد څو میاشتې مخکې پاکستان ته خبرداری ورکړې وه چې نور له خپلې خاورې افغانستان ته د امریکا د بې پیلوټ الوتکو د څار اجازه ورنه کړي.